ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وقال تعالى في مقام آخر لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم حاضرين كما يتونا مبارك شما تلاوت قد الله جل جلاله تا كلامنا فديك الله جل جلاله مونگ تاسو ته یو ډیر عظیم احسان را مه ته گئی الانګه دا غی نه علاوه نه الله جل جلاله امت باندې نور د بدن په اعتبار باندې د بیبی د بچو د مال هر اعتبار سره د الله پاک نعمتونه ډیر زیات دي او تاسو نشئ سانې ټول چې الله پاک ګورا مجید کې مونږ ته را ویلی یا چې وایي کې ما د سره دا احسان کړی دی ما د سره دا ما د سره دا لیکن چې د نبی علیه السلام مکرره د نبی علیه السلام او د نبوت خبره چراله او د نبی علیه السلام مبارک خبره چې دا الله جل جلاله د احسان په شکل کې موږ تاسو ته بیان کړل دا نو معلومیږي په احساناتو کې دا ډېر عظیم احسان دی چې ټول انبیا علیه السلام ته الله پاک دا هغه کارګزاري بیان کړې وه عالم ارواح کې نو نبی علیه السلام الله جل جلاله په دې الفاظو باندې موږ ته احسان یاد کړی مؤمنانو آخری امت والو بتاسی میں گورو دیر لو احسان کرے لقد من اللہ علی المومنین پہ یہود میدا احسان اونگا پہ نصارا میدا احسان اونگا پہ نور مو امتون و سمودیان و عادیان و کوملود پہ مختلف امتون کے میدا احسان چاہ بارے اونگا دا احسان اللہ پہ امت محمدی علیہ السلام بارے اوگا چدید اللہ پاک آغا مبارک پیغمبر ورگا چاہ اللہ پاک دا غی مبارک من و تاسو ته ارشاد را لېږلی دی او ډېر لوی عظیم پیغمبر دا غی سیرت ما روان کړی دی چې دا غی نمخ کې دارنګ د والد سے بیا د عبدالمطلب سے دا غی نمخ کې هاشم تقریبا د درې جمعو کې ما دا غی پسې منظر بیان کړ تیر شوی جمعو کې بیا موږ دې ترالو چې نبی علیه السلام پیدایش ته نږدې زمانه کې دا ابرها چې دا بزرګو خلکو کې مکې موسمې تراله او دې خلکو باندې الله جل جلاله ته تکر کې رولېږه او داری پخلے کی وڑو کیوں اندھا کے کانے
یو کانو یو پنجے کے بنے بنے پنجے کے اللہ جل جلالہ د خپل کور حفاظت دا برہا دا ظالم نا پا داسی انداز کے داسی مخلوق بانے گو چے در قیامت پور خلقو تا سبق تا پاگئے گے چے سو کم دا اللہ دا دین سر آگوئے گے دا غر ہوئی سو کم دا اللہ دا دین دا غرنگی دشمن کرزی حالت دا غرنگی انجام بے خرابی دنیا بے تباہ و بربادی اخرت پہ داغی میں سیوا تباہی اب رہا اللہ سو نظری لگو چھو سم رہے ہو نم دے داغو سرد ہاتھیانو سرد اٹھول پوچھا ابارال دا واقعی چوشوا تاسو بیعتی ہے جو مگیوی دے نبی علیہ السلام پیدائش دا محدثین وی یا پینزہ پنزوس یا پنزوس رضی گئے کہ پیدائش تپا دے وی چھ دا واقعی چوشوا نورم دا عربو تکرنگے گئے کہ داوی ترکی رانا دا آواز طولی دنیا تلارو چھ دا خانہ کعبی الہ چھ دی اللہ جل جلالہو تاسو ہی پاسد دا خانہ کعبی ہوگو پاگی سر مکی موزمی دا خلقو نیمو ملشت لارو او بیا خاص کر دا عبد المطلیف سے پنگرانے کی بدا دیں گے حفاظت ہوگئے کہ داغا سی مداری و عارضی او دا انگی حکمرانی داغا وہاں حکومت داغا پلا فکے ہو دیر زیاد خوشحالا چھ اللہ جل جلالہو دا خلقو کو حفاظت سنگ طریقی سر ہوگو نبی آغا اوغان چکم اگی پاول پرسد کی بودریو بیا غٹو لے پدی خوشحالے بانے بیا نحر گرو پدی مقصد بانے چھ اللہ دا خلقو حفاظت اور ہم دا کلیوار ہوگئے گے دا خانہ کعبے حفاظت اللہ پا کمی طریقے بانے گو وہ ادھے بیا پڑی را خوشحالے کے دا ٹول علال کرو نہر کرو یدی باگے دا اور خلقو بانے دا غیق وہی تقسیم کرو وہ بہرحال دا نبی علیہ السلام پیدائش دن با دن گوئے گے دا نزدے کے دو والو آمینے دا غیق روایت تجھ مورد دا نبی علیہ السلام وہ نور زنانو ووی چونکہ دا خود دین امنے اولاد دے نور زنانو ببی چی بی پیدائش تکل نیچ دیکھے دو والا رضی پس زنانو بانے دن بدن تکلیف سے واگی گی دن بدن داغی کیسیت بدلی گی اوی ماں بانے بچے رضی کل تیرے دی ماں بدن بدن روزانہ چی رضی پیدائش تکل نیچ دیکھے دی ماں بانے با تکلیف کا میرا ماں تا با خوشحالے ملاوے لے ویسے حیرانوں مجھے دا خلق ماں تا چتناؤں سے بلا کا روک ہوئی حالت خوزا ماں بدل لے منز گیا خبر نوان چی ددوان و جہان سردار با اللہ جل جلالہ زمان دا بطن پیدا گئی زمان دا خیٹی نبا اللہ جل جلالہ تدوانو جہان سردار چے تورات داغ پیشنگوی ورگردہ انجیل داغ پیشنگوی ورگردہ زبور ورگردہ آسمانی صحائی پٹول ورگردہ آغا پیغامر ستا دا بطن اللہ پیدا گئی تکلیف پتا دا ولی نکمی دا بہرحال آمینی میں روایت دے دا بیروس تو گوئے کی خلقو تا خبری گڑی دی چے ماں تا حدا سے کیفیت آمینی میں روایت دے چے مورد نبی علیہ السلام وی دغی نمک کی بمونگ زنانا دا معمول مطابق گوئے گئی تا کپڑوں منزلو لا کرے یو بو خوان خانے لا کرے یو کوئی خانے لا اکل بیزے کے لا بڑھو مور کلے بتر ترتیب داو چی خلقو با بوکا وروشتا او سبے وروشتا پاگی میں اوپر آخ کے لے دے پر ان داسی طریقے مور زنانو بچے دا اوپو دا پارا بوکی وروشتے وغی بوئی ارنن گوئے کہ داس ترشو ارنن تکلیف میں بیشو مٹو سلشوئے وی دغی نمک کی مزمایا کیفیتو خو بیا بچے کہ ما خپل نمبر را گئے ما بخپل و کپلو نے اوپر ہوتا سلی نو کل بچے ما بوکا ورشتا گئے اوپو بسر تا پخبل را گئے دا بطور اکرام دا بطور عزت چھو دوان جہان سردار گئے کہ دغر انگلی اور دوان جہان سردار تم را نیز دے رہے دا غیشو کم اکرام و احساس حدیثو کر آئے رہے مجھے حیران ہو لیکن داراز ما پر سادر ہو چھو دا سو کیفیت تے چھو نور زنانا ہوئی چھو منگ اوپر اوباسو گئے کہ مٹے مستلکی جی تکلیف اقام خاضور غواری اور دکھی نمک کے ماتتا کیفیت بہت آنے چھے کمینا ہو لیکن چھتا کریں میرے پیدائی سے رسی نزدی ہوئے وہ تو کوئی سر لگا بخبر لگا نہیں برانی ما بدا سے روا غصر لگے انسان چھتا کریں کوٹی برتن میں سیز اپاسانہ بانے رائے پیس تکلیف پہ انسان ترہ ملائی گی جام ترہ رکھے گی گلاس ترہ رکھے گی پیالے ترہ رکھے گی تو اسی پاسانہ بڑا کوئی سر لگا برا گلے دین علاوہ داغی میں روایت تبی دکھی نمک کے منگ دا مکی پتے بادوں کی گرزی دو را گرزی دو تاکہ افیت نو لیکن چکلم بیا ستلم مراتلم دا دا اونو دا پانے براخت ہے کہ دی دا ما دی بدن سر بملاوی ری دیکھے دا سلام دا شکل کی ما دا پانے پیسے قوزے دی چھے مور استاد عظمت تا میں سلام دی مور استاد قدردانے تا میں سلام دی پتمانو جہان سردار اللہ پاک تانا پیدا کول ہوا رو دلو سعادت تی باکر ویم نپو یہ دا ما میں کے دا پانے بدا سی ما دا قوزے دی تا سلام دا شکل بانے او مدا دا مون میں روایت دی آمینی بی بینا وی دا غیر مکی با مون دا مکی موزمی پا دی عبادو کی گرزی دو کانی دی کیر شاپی را حرو ندی نگوی که کل اگر انسان دا اخپا خراب اللہ رشی انسان تو بطبیب ملاوی گی او کل اگر اخپا اوڑی وی دی نبیا دا دا اصحابی دا دا حاتیان دا واقع جوشوا بیا نگی رسی پاتی نی خو ما نسی پتوا بیا بسی ما کل پکانی بانی اخپا کی خونا
ما ته بدا سي معلومي ده لك ما جي پر يخم مبارك پر يخم دا سي باقاني الله ما تنرم کرو ماشتار ويتو نري كوچ رزي بتيري دي نو دا شپی خلق خبونو ويني باقی دا کل اگر انسانو يريگي و زمان روزانا دا سي شپی که ناشتا ناشتا خبونا و دير خوشحالو والا خبر نوا چه خوشحالو والا خوب بوجن دا تزيري دي دا تزيري دا مخينا اگر پتخ اللہ جات چال نوا و دا سي دا سي خبونا با نوري دا چه ماوی خدای پاک دا بیگا ملا سنگ ناشنا کل اوزه که خوشحالی کل بجه که خوشحالی انسان میری دا غی اثر روی تر ماسپنی نبور اما به چهره بانی دا غرنگو دا انسان خوشحالی اغا اثر به چهره بانی خکاری خبگان اغم کاری خوشحالی اغم کاری سلی خان دی رخان دی خبگان مر صورت که انسان پریشان پا نظر رای جی وی ماسپخی نبوری بز اما به چهره بانی خوشحالی اتنی ورات لی اخو پرات یادو پا دوی مشبه با میدا غی نماشنا خوبونی دا رزی چی تیره دی نبوی که روزانه میدا خوبونه خوبونه تاس د بیا ماته لږه مګیږي چې کله شپه را لاغه مبارکه چې محبوب نبی کریم علیه السلام باندې شپه کې پیدا کېدو سبې صادق په نږدې دنده کې یهود یو عالم راغله د مکې موزوی د خلکو میلمه او د تورات ډېر لوی عالم او دا د یهودو دا د مکې موزوی د مشرکانو ایز رمز ته پاس تړلې وه دوی ته دا غون بیان اورېدلې وه چې نبی اخر الزمان دا به د مکې موزوی دا به جو د کم خاندان نه وي دا به د مکې موزوی نه وي او اخری مسکن میں زمون علاقہ ہی مدینہ منورہ دی تا پتہ وبا گیا نا چھئی زمون علاقہ کے ماغا مبارک ہستی پیدا کی گی دول میں عالم و جید عالم دلتا مکی موزمی کے شپا آنی نبی بیوی شپا جی نزدی کے دو والا وی دا سطوری دا سے پڑا کیا دا اطول سطور مور لما مبارک بادی ورگولا مور دل لے ہستی بن گئے کے دنیا تر آرہ وارا چھلے دوارو جہان سردار ورکتے میرے شمی نے اطول انبیاء علیہ السلام امام بجرگی اطول انبیاء علیہ السلام داغا اللہ داوی نے وعدہ غستے وا پریمی سی بارے کتا سوئے لے وا تو طول انبیاء علیہ السلام نے اللہ وعدہ غستے وا اے طول انبیاء علیہ السلام کداغ پیغمبر دا نبوت اعلان دا ہر پیغمبر پا حکمرانے کے ہوشو دا ہر پیغمبر پا موجود کے ہوشو نبا بیا دا کتاب بیانوے نبا بیا خپل شریعت بیانوے مگر داغا تابیداری بکے نبی علیہ السلام یہ رجی حدیث بیان کرے عمر پا غصہ شو دا عمر پا ورات راغست ویدی کی جدادی ویدی کدادی عمر ویدا بیا زمان مخیط کلو نگی منسوخ دے یہودیت منسوخ دے ولوی کمن موسیٰ علیہ السلام جندے لے نو موسیٰ علیہ السلام ہم زمان تابیداری کرے گے تلہ باوی کتاب یا رہے چھ صاحب شریعت دے شریعت خواہن بھی کتاب پاگا نازل لے کاغا جندے لے عمرنا موسیٰ علیہ السلام ہم زمان مقتلی ہو موسیٰ علیہ السلام ہم زمان امتی ہو تلہ کتاب یا رہے مذاق دارک میں رضیت باللہ ربن و بین اسلام دینن و بین محمد علیہ السلام رسول النبیہ و کدا کلمات نمو ہے ابو بکر تو اشارہ دا ابو بکر صدیق ہے اوہی بورن کے محبوب نبی کریم اسلام خوشحالش امت تعلیم نبا گیا دا چڑے علم شریعت تاثر موجود دے بہرحال آمینی بی بی روایت دے و صبح صادق دا خلق و بدا خبری گولے نبی علیہ السلام جو پیدا کیا دا خام اخا آدمون کے تاثر ہم ترتیب دارے چھے تکلیف والے ٹیمی خام اخا پریشانے والے ٹیمی اور تکر ہم یری والے ٹیم ہمی نبوئے کہ زنانو لکھوار زنانہ رازی پاکے دا دردی تکلیفی نبوئے غٹے خبری مہی دراتلو والے آمی نبی بھی مادا اور پتہ نہیں لگی دا مادا دا بدن پہ اعتمار پہ یوی پرزی کے درد میں ملو شے اتمانو جہان سردار پہ ہوا اتمانو جہان سردار پہ دا کی دے والے کانو مادا سلامونا لوگو گٹو مادا سلامونا اکدی اللہ پاک زمان دا بار ریخم کر دے رہے وہ صبح صادق تا نیزے معشوم پیدا شا صبح صادق تا نیزدے دا یہودی عالم دا بیان دا ورکلے وا چھتا شپی سنوری پڑکے دا تا یہودی عالم دا مکی موزمی دا مشرکین تا رہے من دا مکی موزمی کے دا شپا میں بدل یا بیگا من تا سر شپا کر دا بل شپا بل شپا دا تا سنو پیوش پہ کے دے چھتے راگ رہے لیکن دانا شپا سڑے رب بدل لیا اگر وقت ہی منتے ہو سپتا نہیں لگی دے عالم ہو او دا فراست تا زنی بارے گئے کتا ورنگ تا قتل کول نتو وقت ہی دا شپا سڑے رب بدل لیا خبارا صبح صادق تو ہی دا اسمان دا سنوری کوئی کہ نورم پڑا کیا دا ایوب اللہ زیر ورگو چرا رہا ہے ہستی آگا ہستی دنیا ترا رہا چھتا غب برکت تا کبر اس ختمی گی تا غب برکت بدا بوتان عبادت ختمی گی تا غب برکت نامی بدا والد دا والدی طریقہ مخا ختمی گی رسم اور علاج بختمی گی سنت تا بزندگی ملائی گی پول اس طور ویدا سے پڑا کیا دا دی یہودی عالم دی سار وقت دی مشرکان دا دی تاسو لگ معلومات ہوگئے سر تیوڑر عظیم شخصیت پیدا شده نو اچھا تدانه ویچه تورات پیدا پیشنگوی ده ویچه ده مکیه مشرکانو او ده ورنگ نزده پا دیگه ده چه خبر شو وجود عبد المطلب سے بکور که مسیح پیدا شد پلار وفات ده ادوان میشتی کیجی چه پلار وفات شد
لږ ټایم کېږي چې پلار یې وفاتي یتیم پیدا شي. الدې یهودي عالم د مشرکانو ته ویلي دي کسانو ته تاسو لږ د دې ماشوم جایزه والئ، دا ماشوم لږ چې کې د دې دواړو اوبو تر منځ وګوره څپکې لګېدلې دی که نه، بشپن کې لګېدلی وو، پیدایشي لګېدلي. موږ نبوت یتي خواه دم کې رانه ښکارېده، بس اشاره غم ته کې ښکارېده. نو دا کسان چې لاړ نو څه طریقې سره مې د هغې اجازت اخېستې یا خو دوی ورته وي چې څه معلومېږي داسې ټکې غونډه کې ښکاري. په دې یهودي عالم ته ما ولې بوځئ، ما ولې تاسو بوځئ، تورات عالم وړو جید عالم وړو، ته مدینې منورې نه راغلی دلته پاتې کېدو دي سره سوچ پې. چې دوی کله بیا لاړو صبح صادق کې راغی د دواړو اوبو تر منځ یې غټا کې ولیده وډیم لوی ارمان یې وکړو. بس زمونږ د بني اسرائیلو نه هغوی کې دغه رنګي چې کومې طریقې سره نبوت سلسله را روانه وه بني اسرائیلو کې، هغه سلسله الله پاک بنو اسماعیل ته منتقل کړه. که غلط نه یم، د تورات پیشنګویي ته لږ ورکوم چې راتلونکې زمانه کې به دې ماشوم د الله پاک د نبوت کارلی دا دغه رنګي پیشنګویي ورکړې وه بچپن کې مې سهار. امی نبی بی روایت دی کله چې نبی علیه السلام پیدا شو نو صبح صادق ته نږدې ډېر تیاره وله، نو کمره کې باغېده، نو کمره داسې روښانه شوه تھا نبی کے لگا صدا اشنا ہوں پہ کسی پہ کہ رنا والے کوئی کہ چاہ موجود کرے ادا سے پاسا نبارے ادا سے بہترین چہرے والا صبح صادق کے بھی آواز لگے خامہ خابیہ آئیو نیو خبری کی بل نبل خبری کی عبد المطلب سے کور نبا گئے دا اے انگور رامی نبی بھی نار وفات نبی علیہ السلام دو میں اشتمخ کی یتیم پہنا شو عبد المطلب ہوئی بھی نگور چاہ پہ رہا آوازوں نے لگے دو تاستما تشریف گڑا عبد المطلب سے په مکې موزمې کې د خانقابي اختیار در سره وو او ډېر عظیمه کورنۍ ده، ډېر اوچت خاندان دی، ځکه هاشم هغه پلار د هغه سخاوت مشهور و. عبدالمطلب صاحب هم دغه رنګ بیا په هغې باندې عمل کړی وی، مشر انسان او سپین ګیرې ډېر زیات وي، خلک دي رحمات دي مبارکبادۍ شروع شوې. اچار علم والا کی دا ویلا تکہ چرا لڑی دا تو منا ہوا چرا پلار وفات میں گئے کی نگے خوش آئی گی او خاما کو بدا سی مکوبہ میں انسان ہو چرا غیر نمک کے بیسے تکلیف را گئی او بیسے خوش آلی دا شی ملگری بیارے دا خوش آلی مبارک بادی ور گئی دا خط طریقہ دا باگے دا چرا ایک اغم تے پدی خبر بانے غلی سی اغم تے لک پدی خبر بانے ایر شی اغم تے لک ستاگر انگی کمزور شی خط طریقہ دا مسلمانے طریقہ اندارا باگے دا او دیر مبارک بادے کور ترا روانے ارچا وہی یتیم پیداش وی کم سلی چې ورانی نبی علیہ الصلوۃ والسلام خوالا سترګې به د محبوب نبی کریم علیہ السلام نه نالو نه سترګې ور چا بو ته کته چې ماشومان غون کرم پیداری ای چا د په دروا چې به کې دوه جان سردار هم دی یاره چې تورات پی گواه دی انجیل پی گواه دی زبور پی گواه دی ار سره به چرا سترګې به دا نه نالو نه محبوب نبی کریم علیہ السلام نه بیا رہے ته مسلم شریف پر آله وی بچپن کې باندې دی چلل او یو عیسی علیہ السلام نه دی چلل تاریخ به جدار حدیث کراځي دا کله چې ماشوم پیدا کیږي تاسو په کور کې اندغه لږه درچا په کور کې پیدا شي او تاسو خیال کې دا غوډم کې ماشوم په اورنګ په جړای شي اره کې ماشوم ته چا سره نه په جړای شي هغه نه کوم نه خبر یو نه کوم کې دا غوډم کې کیس بن نه خبر یو بیا په جړای شي دا حدیث مبارک په دې باندې نبی علیہ السلام نے روایت دی وسنګ چې ماشوم پیدا شي اوس دا غوډم کې ابلیس شیطان دی په اورنګ سي چنګار وي لګي چې چنګار وغه مخ انسان کوګي دا په دې غرض دي د خپل جراسین د کس تاجي حدیث ته باګره خو نبی علیہ السلام نے روایت یو زه او یو زمارو عیسی علیہ السلام په دې چنګارې نه محفوظ و بیا محدثین تشریح کړي ټول انبیاء علیہ السلام دې نه محفوظ وي خو نبی علیہ السلام عیسی علیہ السلام ولې یاد کړ دې په دې وجه یاد کړ چې مدینې منورې کې ګروپونه وي باګه دا یو دې یهودیانو ګروپ دی هغه به ته زناکار به نوز بالله عیسی علیہ السلام ته زناکار زګه وي چې په پلار یې نشته نو نوز بالله مور دا کار کړی کنه یهودیان دې ظالمان خلک دي اوس هم دا غي دا فتوا را دا غي ذهن دی وی دا ولې ته زنا دې نوز بالله امت ته چیلنج کوي پلار راته وغوښی مونږ ورته وایو مونږ ته د آدم علیه السلام مور وښایه نه رانشئ چې د آدم علیه السلام مور او پلار نشته هغه منې خو مور هم نشته سره الله په خپل قدرت پیدا کړی نو د عیسی علیه السلام خو مور سه خو پلار نهوي چې قدرت الهي دی که نه ای آدم علیه السلام بني دا اسحاق کړلی آدم علیه السلام مني چې بغیر مور پلاره پیدا دی خو عیسی علیه السلام نه مني چې بې پلاره پیدا دی هلته الله قدرت الهي استعمال کړی دلته الله قدرت الهي استعمال کړی او الله په اولاد ورکولو کې د دې خبرو محتاج هم دی کون ته کون ذات دی یو زه نه چنګار نه محفوظ ما او یو عیسی علیه السلام دوی په دې وجه مدینه کې وی چې حیوت ولا د سلام نه انزل الله نبی علیه السلام او ایت عظمت کار کړ ظالمان واغه پیغمبر د الله درکو هغه پیغمبر الله درکلو چې هغه دې چنګار نه محفوظ دی او تاسو هغه بس خراب خبرې کوي او دا نو په کلا بل څه وي چې کوي کې پانسی شوی عیسایان بار الله ای باطل کې دي
خو نبی علیہ السلام فرمائل وی بچپن کی چیزا کرا پیدا شم نمانو دی چلے لے نیزا کہ دا شیطان دا چونگر نزا محفوظ ہونا باقی طول دنیا کی کالکان پیدا کی گی او کجونکے پیدا کی گی حدیث مبارک دے دی پی اخبال چونگار ہو رہی راسے چلکہ بچکے کی براننا تر بودا تو و بورے ترسو بورے جستا جن دے بچکے کی براننا اللہ دے موٹو داغل حرکاتنا اللہ دے موٹو داغل سکناتنا محفوظ ہو سا دی خورے دا سے دے امارو جللنا گیر چاہ بیر خلق راوان دے مبارک بادے لی چاہ دل مطلب سے مبارک بادی زنانو با آمینی بھی بیر مبارک بادی ورگولا مولی بچی غمون کرم پیدا شوی دی علاقان جنہ کے غمون کرم پیدا دی مگر مولی دا بچی چی پیدا دی سے ناشنا رے پدی غرص سے گوئے کتنا رے وفات ہو زم رشتے کے لی اور انمانی واشی میں لی اور گوئے کہ انمانی کالے دا وادے لی خام خواہ اب اغیر خواہن میں زندگی سم رگرا لی اری زنانو با مجدہ سے مبارک بادی مال لگا گرا چی زمان دا عبداللہ سے وفات تیر کر طریقہ مدار مسلمان ہے چکل بچا حالات راشی اگر سر ازان دیم نیز دیکھول پکار دی نارے وفات سو مورے وفات سو ما شمان کے بعد جدا رہے گئے اگر سر ازان سر ازان نیزی کی پتی غرص چکا میں نے ختم شد طریقہ دا مسلمان دارا وہ دس خلق و مال مبارک بادے را گو دے دیر زیادہ مبارک بادے چی زمان دا عبداللہ سے وفات ایر شو علیکہ وفات چاہتا ہی گی وہ دکھا مزکم یہ خوشحالی راشی بیا پاکی گرہ راشی اور بیا پاکی خندہ والے خبر راشی بیا پاکی مبارک بادے والے خبر امور پا اولاد مانے سولو خوشحالی گی عبد المطلق صحبی سے خیران ہو وی ماں چم نبی علیہ السلام مانے چہرہ ہو لگے گا اور دارنگ داغہ پا چہرے میں نظر ہو لگے گا مامی چی زمان کو بنا بچی پیدا شی گی عبداللہ زمان زیرے حارس پہ زیرے دا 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 لیکن دا سی معشوم عبد المطلق صحب میں روایت دے وی ماں چی بیا نبی علیہ السلام غیرہ کے بعد اس دے وی نبی علیہ السلام پیدائشی گوئے کے ختمے شے ہوا پیدائشی سنت شے ہو نبی علیہ السلام انور معشومان خلق غیرہ کی گئی وی دا سی صفاس اترا دا سی مزناک الان کے تاسو منگ نہیں دیرا معشومان چی پیدائشی دے بدن بیدے بار سونا گیڑ وڑی وی دا سی مزناک چہرہ دا سی مزناک یہ رہو مکیم موزمی کی دم رخن کراماتو چونکہ دبی خاندانم آلا دے او حاشم دے سخاوت لارو روایت کرا جی وی تر ماسپقی نے پورے دم رخن مبارک باتے رہو چلے نبی علیہ السلام نبی آرے ویت دے وی زمان پا پیدائش بانے اللہ جل جلالہ جبریل علیہ السلام تم دے ارشاد فرمائے لے جبریل علیہ السلام طول خلق مبارک باتے لرالو تد آسمان دا طرفنا دا طول ملیکو دا طرفنا مبارک باتے ترار شا روایت مسلم شریف وی چکل زمان پیدائش تا جبریل علیہ السلام راہ ہے انہوں کا خام خواہ ملاقات سے ملی دلی میں پہ کہتا بیا چی جبرائیل علیہ السلام واپس تلے لے اللہ جل جلالہ تے گئے کہ شام مناسب تپوس کر گئے سنگ ہستی دیولی دا سنگ معشوم دیولی دا اے جبریل علیہ السلام و تبی نبی علیہ جبریل علیہ السلام اللہ جل جلالہ تے عرب کو اے اللہ مشرق ملی دلے مغرب ملی دلے مرات انسانان دی دارے انگے پھول دنیا ملی دلے سو قومون ملی دلے دی باڑوں پہ اعتمار بانے مالدارے پہ اعتمار بانے داغی والو داغی زنانا مگر اے رب کریم ادا سے معشوم مانے پا مشرق کی نزلے دلے پا مغرب کی نزلے دلے ایبیہ ہوتا اللہ جل جلالہ ارشاد فرمائے جبریل علیہ السلام آغا ہستی مانن پیدا گرا چکے کہ عالم ارواح کی میں بطول انبیاء علیہ السلام موادہ غصت ہوا چکا دا آغا پیغمبر نزول تا کم پیغمبر بنے گرارے کہ وہ جو خام جبریل علیہ السلام تم نے خوشحالو دا تچلال جبریل علیہ السلام دا تا دا طول آسمان دا ملیکو طرف نے گوئے کہ دا مبارک بدے پشکل کے دلے نبی علیہ السلام نے رویت تو ہی زمان پا پیدائش بانے جبریل علیہ السلام دا آسمان نگوئے کہ مبارک بادے لرا گلے اوڑے ماشنا حیران ہو اور تو حسان اندے ثابت نے رویت دے حسان اندے ثابت رجعوں تا معبود نبی کریم علیہ السلام پشان کے جگم کلمات پہلی دی واقعی جگو ہے کہ حقی والا لگلے خلق تا مبر ام من کل عیب تا مگو تاسو معشومان پیدائی یو نیو نقص پکی خواہ مخائی خواہ مخائی کل یو طرف بدل کل بل طرف بدل اگر انگینی کوئی قسم کی انسان تمنا را اگر دے حسان میں ثابت دے معبود میں دے کریم اسلام پشان کے لگیا لے وی خلق تا مبرم من کل عیب تو خدا سے پیدا شوی لکہ تو چھو تا ہر عیب نہ پاگے یہ نقص پتا گی نشتا لکہ دا سے پیدا شوی کہ انکا کت خلق تا کما تشاو تو بہت جتا اللہ تا ویلو چھو ما دا سے پیدا گا لکہ دنیا کی تا سوالے ہوئے گئے سمپل لبارا لکہ دا سے جوڑ کرالا لکہ آخر انگی جوڑی کنا نبوئے کہ تو توی دا سے راہ جوڑ گا حسان میں ثابت محبوب نبی کریم اسلام تو مخامق ناز دی اور شیر ہوئی باگے نا چھ محبوب نبی کریم اسلام سمجھ خوشحال شیر ہوتا ہے وہ دنیا منورے کے لئے کان نہ تکت خلق تکما تشاو تا سے پیدا شروع لگے تمہیں کہ تا اللہ تا درخواست کرو تا مطالبہ نا اللہ نے کرے
حبيب وتبي واحسن منك لم تركت عين تمام دنیا کے داس حسین چہرہ بلا چان نہیں دیلے واجمل منك لم تلد النساء اس ابور لا گوئی کہ میں تو داس معشوم چتے سے گوری نہیں بس محبوب نبی کریم اسلام بے اختیارش ودا رنگ ولا چا چوغلا لگل او گور می چوغو مزنا گا دور کی مدی وا خدا دش کے مشعارو وی او محبوب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دل پاگے ا تخبہ کی اٹولا چوغبا گرا وگرا تم نے جکم جمی تا چو دا بد محبوب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دیر زیادہ خوا خوا دیر زیادہ ان جمی تے استعمال ولا اختر دا داس بچ گلا و فدرا دو دا دل وی عزت والے سیز با گرا او مو تے پکار دے استعمالی ا مدال چا لگل ودی یمنا او دیر عظیم چوغے تخبہ گرا لگل وا اے حسان بن ثابت نے بدی اشعار مقابلے کی ورگا خدای نے اعلان ہوئے وہ دوسرے بیاد محبت پیداش بہرحال محبوب نبی کریم علیہ السلام جو پیداش نہ ابو لہب جو اس دنیا کا کافر دلے سور تبت یدا ابی لہب نے اللہ رسول بنا دے گئے دا نظر وار پیداش بہترین سکتر دا عبد المطلب سے زید باگرا ترین سکتر دی دا گھن کی تباگی مکی نہ بارو دبی وہ بھی دا سوبیا نام رسوبیا جسنگا محبوب نبی کریم علیہ السلام پیدا شو نیا ما ذکر کیا مقام کی اگوی سے دے پتا ہوا چے عبداللہ سے ابتس رڑے محبت ہو نگوئے کہ من نشت دنیا کے معشوم پیدا شو نصوبینی تازیر پہ پیسکو چے روارے دے پیدا شو ابو لہب جے کلکور تراغے اتفاقی چر تتلو دا پتا ہوا لنوا ذکر زنانو ترتیب تارے چے دے معشوم پیدایش نزیکی کی تکلیف سے واگی اگوی کور کے غیر میں کوزک اللہ دمار جہان سردار پیدا کو امینی بھی تا درم نونو نو ابو لہب بل قاتلو و چه ماخام که کله کور تراغه نو صوبیه چه داغه بین زرا خادم ایوا بین زرا تاوی نوکر او تاوی اچه سنگ نبی کور تراغه بی خبری بینا استار واره پیدا شده ناغه اغه تاوی کتب از اخبال خبره که سادی که تس اشاره او تاولا بس بیا ما تا ازاده کره زمار واره پیدا شده عبدالله سے زوی پیدا شده کتر رشتی نیست سکه اغه بیشده خبر دروغ سکه دشده اغه تا درم نیست درو اغیر دے ماشین دے پیدا کی تو تکلیف کو نشتا حالانکہ درد اللہ ختم کرے دے دو تمہیں کہ تو رشتی نہیں گنا حالانکہ ویم زیادہ دول دل بھی قیمت میرے غلام ازادہ دول عرب گڑل بھی قیمت پہ درہ دول ازر باغ زمانے کی درہم دائی قیمت ہو کتب ان اقبل خبر ہے کہ سادے گئے نبیہ ماتا ازادہ کرے اسادے کوا بیا چسی میں کور ترا ہو خبر شو خوشحالے ابو لہب مندہ غلنگی خبر رکھ اللہ ویما چھ بدے عربہ نے کلا نظر رہ گئے معلوم چھ مکی موزمی کی خدا سے معشوم اور چاہ کر رشتہ دینا مجھے خوشحال بدی ہو ماں چھ پلار وفات دے وہ میں اسے مخ کی دا محبوب نبی کریم علیہ السلام پلار وفات دے او دا کریں گے تا سو بھی ہوئی زمان با پدر خاندان کے دا خل مور پین ہوا انو سو بھی جی دا سو بھی دی بیا درز بعد درز محبوب نبی کریم علیہ السلام چاہ پیم نو غستے اگر پر تشریف محدثی ناغذ کر گئی درز بعد بیا غم شو جبئی دل پیور کول غم پکار دے نمور اخپل پینو سو بیش دل آبین زدہ دا دا ابو لحب بددی پسینے کی پیو نگوئے کہ اغیو لبیا پیور گڑی نگوئے کہ دے رضائی مور کی سو بیا غز نانے دا چلی پا بچپن کی حمزر جو لن پیور گڑی دا حمزہ سے کدی دا دا محبوب نبی کریم اکرام ترم دے اور رضائی رو رہن دے احض میدان کی چلی کل وفات شو شہید شو محبوب نبی کریم اسلام دل چلے جو اویا ٹوٹے پرو تو اویا اس ہم دو حد میدان کے داخل کبر دے اکاش کمار یہ رہنا ہوا چھے زنگل سناور براشی و بدن مدل خراب کی ما بتا سے پرخے ما بتا سے پرخے چھے کاش قیامت کے اللہ تا پخبل را پاسے دلے دے چھے اللہ خلق پہ دنیا جنگی گی او ماستا پہ دن دان اخبل بدن اویا پہ دے گا ما بتا سے پرخے دے چھے قیامت کے اللہ تا را پاسے دلے دے بے صحابوں تا دا بدن من لاغون کے او دا سے دفن کے جنازی بھی سے بنوے گلے آنا سے دفن کرے او بے اوی زمان تسر دری رشتی یو مترلے یو میں رضائی رو لے ایو میری مزدے دوستے تدرے وہاں خبری احد میدان کے گئے نو سو بھی چرا دی بچپن کے حمزہ سے لوم پہ ورگڑے ہو اور یہ نبی علیہ السلام لا دازک اتمالا مز کے رضائی رو لے وانال نمکی موزمی ترتیب بلاو نمکی موزمی چکل و معشوم پہنا شو نمکم موزم شجر ہو دیر آبادی ہو گیا نمکی موزمی ترتیب داو چکل بدا سے غد خاندان کے معشوم پہنا شو ناغی بدا سنگی منگا تا سو تا نظر وی نظر لگی معشوم تا اغیبا زکا خکول دے زیادی نبی اسلام او دارنگا طول خلقی صفت کو و دا مکی موزمی ترتیب بداو چی خلقو بدا سی معشوم بیا باندی تا لے گا باندی تا پا دی غرض بانے چی دا باندی ابو حوام پا گئی چونکہ دا شعر پہ دوار بانے اللہ کی دا لیتگی کا نوزم ترتیب دارے او دا باندو دا خلقو صحتون دا غرنگی پا نسبت زمن دا شعری خلقو پا کی با گئی دا سپا خوراگو نہیں دا مکی موزمی دا مکی نظر تیب روانو
او په طائف کې یو قبیله ده بنو سعد نو توي بنو سعد دا حلیمه ساریه چې دا دای قسمت الله دې وسره سو حلیمه ساریه د سعد قبیله ده بنو سعد طائف کې یو قبیله ده اوس هم داری بنو باندې تا علاقه باغره نو په طائف کې دا یو کلی دی او دغه کلی کې اتفاقی ده ټول زنانو سینو کې الله دې په چینه جاری کړي او غریبې ډېرې زیات دي نو دې په کار کې دوه بیرې د طائف د خلک براتله مکې موزمي ده په دې غرض کې چا ګر علاقان به ورشي نه کې پیدا وي او رمین دو اخپل پینی نو منگا خدمت تا تیاری ہو خو منگا با مزدوری آگئے اغیبا با مزدوری بانے ما شمار اللہ پیمر کول او تربیت پیولا کو حلیم اوئی حلیم بی بی چی بیاد معبوب نبی کریم ایسا سلام کوئی کہ رضائی مورم دا او منگا مکی موزمی ترالو بیاد پیغمبر ایسا سلام کوئی کہ نمانے افترا ایسن کی منگا مکی موزمی ترالو نو پا مکی موزمی کی ادی چک تائید ترالا بانے دا د بنو سعد قبیلې نه حلیمی بی بی روایت دی او موږ کره داسې غریبي وه دوی کره یو ښه وه لیکن د بدن په اعتبار ډېره ټپټي به وه مسلم شریف روایت دی ډېره ټپټي به وه او بالکل اوښه مؤنث د هغې نه به دومره کم پرې موږ ته ملاوېده چې کله کله به زموږ د بچي زموږ د کور افراد د لوږې له لاسه اوده شو غریبي وه وي لوږې چې زموږ کره ګوی کې د څه نه ډک شوي نه دي ډېره غریبي وه وي کله چې هغه رضې راغلې چې زنانه اتفاق کړو چې به یې ځو که نه چې ماشومان چا نه راوړو چې موږ ته مزدوري ملی شي حلیمه بي بي ما ته خو پته نه وه چې د عبدالمطلب صاحب نسیم پیدا شوی دی هغې کې رشته ورسره مخکې نه نشته وایي موږ د بنو سعد قبیلې نه داسې یو ګروپ زنانه حلیمه بي بي وایي وایي ما ته خپل خاوند نه چې وایي خو ډېره کمزورې ده خو ډېره کمزورې ده او شاید چې لاره کې به تا ته تکلیف درکړي ځکه ځي به نه او بیا دښته ده بیابان دی غرونه وي منځ کې بلا سفر د مکې نه معظمې طایفه پورې که دوی پرې زه تاسو سره لاړ شم وی ما ته چې ډېر مخه غلا لکه سمول په نسبت ته زمونږ طریقې ورزي که زه تاسو لار شم او نه لار کې چې ته اړې مړې کې نو کوي کې موږ چل راځي او طالب او چل راځي وې دې به ما سره خاون نم سور شو او خبانه او په لار چې موږ را روان شو او زمونږ د یو غټو کې کمزور و په لار کې خزر اده وی چې تاسو موږ ډېر کمزور یا او موږ لار کې تاسو ته نشي ساره دي موږ به نه یو تاسو را پس راځي خو دا مخامخ مکه مو سفر وکړ یمنه چې زما ټیټه زما دوه جنه پریشان ہے او ټول کابل را نه لاړه او مو غاون ته غره به خو باندې کله به زه یقین اوس کله وی ونه تلا کله به پریشانی وا کله باغې ته لګو لګی را کله به مونته لګو لګی را دومره غریبی وا او چې مکی مو زمي ترالو حلیمی دې بل روایت دې ویل دا اتفاقا د عبدالمطلب صاحب کور ته نور راغلی او مې دا سم چې دا وړې وړې مالی دي یوه زنانه دې سبا مال وارم بلې زنانه دې سبا هغه مال وارم چې ګور کې کم کم کور کې ماشوم پیدا لري او د خپل مور په اني چې ماشوم ته والی او خدمت خبره زرو کو دوره پیسې براګه چې نو خپل سری نه پیور کو حلیمه بي بي زما قسمت کډې اندر زه ورسه دا لا کوم نه رسه چې کم کور کې نبی رسول اسلام دې مې دې کور چې زمونږ د طالب د علاقې د بنو سعد کمی کې زنانه ورته هغه مني دې بي ورته چې ګور کې ماشوم بوزه ګور په لارې نشته یتیم دې لارې نشته خدمت مطالبه بنه کې دا کوم په نه سشته دې نه یتیم پیدا شوی او زنانو په وچه نه نه یتیم مو په دې غرض په ورغو چې مونته سمولېش پته مو دنو چې په نو جهان سردار دې مې ته دا پته نو چې په نو جهان سردار دې چې چاله پته نو وی چې ګلا مې نه دې بوته وی چې ګور یتیم دې او خپل رشتہ دې نه او زه لرم چې بل چانه مطالبه نشم وکولې کوم په کې دې نه په ورغوینو بنو سات کې ویلو والو اغه وی نه یبي زنانو باندې انکار وکړ بل برال غیب من کارو بل برال غیب من کارو و په دې مکیه موزمی کې یو هفته برابر شو او یوی زنانا نبی علیہ الصلوۃ والسلام به ته حال کې نه خواله حلیمه بی بی ما ته پته نه و غریبین ډیر زیاده و و زه باغه غی مالو کې وګرځم ما اتفاقا باغه مالو کې رچا کر ما شوم نو پیدا شه نالک مجینې وړه رغبم ما چې ما ته بغیر رسو کو نه رسې وی کله چې دردی علاقه تراله منو یاری زنا سره کې بچو چې مونږ ته وګدا ملو شو مونږ سره په دوه دراهم خبرو شو مونږ سره په دوه دینار خبرو شو حلیمی بی بی داسې نه شيرا ما سره خاوند نه مونږ ته ملو نه شو او بیا را ته زنانه وی چې دی مالک یو ماشوم پیدا شوی د عبدالمطلب څخه د خاندان نه وی ولیکن ګور یتیم دی او هغه دا وی چې راګه سو کېلی وای ایوس کې په پیسې نه ورګو حلیمه بی بی وی زهره لمه چې حالات وګورم څنګه قسمت کې الله راوست حلیمی بی مرایت دی پیر جبا الفاظ دی باگر دی مزناک وی زرال منو داویلی بی بکور دا چرال منو چه زمان نظر پر نبی علیہ السلام مانے ولگی دا ما بی کیفیت بدل دی ما بی دام خانہ دان ندی ما بی دام خانہ دان ندی اغیر آتا بی
چې ګوره دغه څه شته دی نه مطالبه به نه کوې بس مونږ لکه چا سره کول زه ته به یتیم به نیم دانې هغه درکوو ته نه او دې ځان سره بوج بنوسات قبیلې ته طالب ابو هوا ډېره مزناکه ده او بنوسات قبیلې کښې دغه رنګې سهولت ډېر زیات دی دارنګې بل ته نظر نه به بشي بلا خبرې کړې حلیمه بیبي وایي او ما چې نبی علیه السلام ته وکته او بیا مې د دې غورکې دې خبرې ته وکته امینې دې وي چې دا مړومبري کال دی او دا مړومبري اولاد دی او دوه میاشتې کېږي چې پلار یې وفات دی وایي ما د هغې دې خفګان ته وکته بابې زه بس ایسته مې ملاوېږي او خدمت دی ډېرې پېرې مې لوشوي دي وایي مونږ که ځان له غریبي وه امینا بي وایي مونږ که ځان له غریبي وه خو ما غاړه کېښوده نور خبر نه وه چې الله به اوس په طایب کښې ما ټول مصیبه مالداره وي د پیغمبر د برکت د وجې نه حلیمې سعدي له روایت دی صاحب قبیلې ده وایي ما ورته چې بس زه خیر دی الله به خیر کړي وایي ما چې نبی علیه السلام څنګه د هغې په کور کښې غېږه کښې را واخېسته حلیمې بیبي له روایت دی وایي یا زما سینه داسې وه چې بیا په کښې خو هغه رنګې نه وو چې کوم په کار وو وایي ډایرکټ مې الله پاک په دې سینه کښې د پیو سینه جاري کړه وایي ما وایي چې زه کښې خو ماشوم سره ډېر بختور ماشوم ډېر بختور دی ځکه چې ما ته د خپلې سینې پته ومخکې نه خپل ماشومان مې باګې ده هغې نه بیا ورکړي ډېرې زمانې دا کسب یو جایز دی باګې ده هغې باندې به هغې مزدوري اخېسته په دې غره چې ماشوم ته م پیدا ملو شي وایي د هغې په کور کښې وم چې زما سینه داړه مې ډکه شوه وایي ما دا خیري شپه وه وایي زنانه ویلي چې وایي سبا سهار به روانېږو سبا سهار به روانېږو ګورې که چا ته ماشوم ملو شو که ملو نه شو سبا سهار به روانېږو هفته موږ به خپل بچین دي خاوندان هم دي په کلي کښې ویره وایي ماله د خوشحالۍ نه بیا خوب نه را ته ما به له وایي مور د ماشوم کیفیت وایي ما ته وایي چې موږ هم نه پوهېږو حلیمه بي بي وایي وایي بیا را ته امینې بي بي وایي چې دې کله پیدا کېده کیفیت بل شان دی وایي ما وایي چې بس څه کښې ماشوم ډېر بختور وی هر څه چې دي ما ته په الله په دې باندې ډېر برکات را کوي وایي د شپې مې کیفیت بدله حلیمه بي بي وایي په دې کور کښې مې شپه راله سبا سهار روانېدو وایي ماسخوتن کښې مې خاوند کور ای کره نږدې راغې دروازې له ما ته وایي کیفیت څرنګې دی زمونږ هغه اوښه چې وه خو دا اوښه چې د پیا وډه کښې غلان ځې نیولي دي اوښه چې ده اوښه الانکې د کور نه چې را روانېدو کښې زه پسې به دې کښې ناسته پی پکښې نه وو وایي خاوند مې دروازې له راغې ما ته وایي چې د اوښې کیفیت بدل دی ما ورته وایي ته د اوښې خبره کوې کیفیت زما هم بدل دی ما ورته وایي چا ته غږ مه کوه ماشوم ډېر بختور دی هر څوک چې دی خو ماشوم ډېر بختور دی ټولو زنانو ته انکار کړی دی او زما او ستا په قسمت کښې الله راوسته غږ مه کوه چې ته پاتې را نه نه کېږي غږ مه کوه پاتې را نه دي حلیمه بي بي وایي وایي ما له خوشحالۍ نه خوب نه را ته وایي خاوند له مې د خوشحالۍ نه خوب نه ورته ټوله شپه هغه اوښه خوشحاله وه چې سانه وه دواړه شیانو سردار زما په ملا باندې کوی کښې سفر کوي اوښه خوشحاله وه وایي ټوله شپه هغه اوښه دغه رنګې اوتره اوتره وه چې کله به سبا کېږي حلیمه بي بي له روایت دی وایي څه بیا صادق شو او بیا دغه رنګې سهار شو رڼا ولګېده مونږ د شپې به سامانونه تیار کړي وو هغه اوښ باندې کشابې دغه رنګې تړلې وې څه بیا صادق شو وایي چې د اوښ خوا له راله ما مونس وکې وه وایي د هغې کیفیت بدلو خو بهرحال وایي ما ته خپل خاوند وایي ما ته خپل خاوند وایي ته کښېنه د اوښه ډېره مزناکه شوه مونږ چې راتلو د اوښه خو ډېر سو ټپه ټوپه وه او داسې کیفیت یې بدلو اوس خو د هغې رنګ داسې مزناک شو د هغې چهره داسې مزناکه شوه غلانګې ته وګوره داسې بیا په کښې الله راوسته وایي ما ورته وایي چې بس غږ مه کوه کله چې د مکې نه بار شو بیا به بېګانې شپې ټولې کارګزاري تا ته بیانومه دواړه جهانو سردار یې غږ کښې واخېست روان شو وایي کله چې مونږ د مکې موسمې د آبادو نه روان شو یا داسې وکتو چې راتلو کښې کله چې مونږ د بنوسات قبیلې نه مکې ته راتلو د کیفیت بدلو ټولو نه وروسته مونږ را رسېدلي وه او د دې غاړه چې مونږ تلو خلکو را ته حیران وو چې دا به اوښ هم څه چلو شو اوښه داسې تېز روانه وه د ټولو سرنو نه بیا مونږ مخکې رسېدلي وو وایي په لاره کښې مونږ ته نورو زنانه آوازونه راغله مونږ خبر نه وو چې شاه سوار پسې ور دی باقې د دواړو جهانو سردار پسې ور دی هغې کښې کښې نیولې بهرحال دا د مکې موسمې ترتیب مې ورته بیان کړه چې هغې کښې نظر به لګېده هغې به خپل ماشومان بانډې تېلې وې دوه کاله محبوب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام بیا طائف کښې بچپن کښې دوه کاله حلیمې بي بي سره حلیمې بي بي سره روایت دی نو سړی اوري باقې ده دا ناتخوانه مې کله کله په دې ناتخوانه ناتیه کلام کښې ذکر کوي سړی ورته مو بس کوي ډېر ناشنا کلمات باقې ده کله کله ناتخوانه مې جمع کړي مزه کوي باقې ده حلیمه بي بي وایي مونږ چې کلي ته لاړو نو کلي کښې چې دا پته ولګېد بنوسات په بلېږې چې حلیمې بي بي ته وګوره یتیم ماشوم یې راوسته خلک داسې ماشومان راولي چې پیسې ورته میلاوېږي وایي نا ګهانه وایي کور کښې لوښې ټول ته پی ورک شو اوښه به م لشنه پی نه ختمېده بیا مې پی په علاقه کښې تقسیمول وایي یا داسې ټایم وو چې خلکو به مونږ نه
غریب دے پارے سلام ہے گا یادا جے ٹائم را لے چمن گلا محبوب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کرے امام روزانہ پہ تقسیم ہوتا ہے ختم میرا لوخ لڑا کو چاٹے لڑا کے برتن لڑا کے تین ختم میرا تنا کے برکت نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس جمع ہوا تھا سو ذی ہستے پر طریقہ روان ہو من تو علم دا برکت را گئی تو قران کے اللہ نے لی چ تو نا عظیم ہستی دا چ نہ حلیمی بھی کو رے کے تو نہ رکھ دا حلیمی بھی غریبی دا ختم کرا استاد زندگی میں بڑی طریقے توالے استاد طریقے میں صحابہ ہوندے کی طریقے توالے استاد طریقے میں اگر یہ تعبیر طریقے طرف توالے او کاش کہ من اتباع نبی علیہ الصلوۃ والسلام اگلا اللہ دی من اتباع توفیق را نصیب ہو گئے اگر پیغمبر اللہ من ترا گئے بچپن کی یتیم میں حلیمی بی بی نے روایت تھی او غیر چاپی رخل کچھ زمان دی برکات ہو تو گتا ہے چھ داسی میں معاشم دی راوز دی رہے میں کوئی تمہ غریب شی تا تا مانے کم کے بیت دی او غیر چاپی رنا سنچ خلق معاشمہ میں سامانی را دی جی او چا بسر آوے گا اے چا بسر آوے گا میں کون میں تا سامانی رو رکھ شا از حلیمی یتیم میں اللہ و تا قرآن کے تا کلمات پیر جی کنا علم میں اجیتا کہ یتیم انفا آوا محبوب علیہ السلام تے یتیم وی اصل تے متخلف کو بلکہ محبت پا جو مکی کے تبا نے خلق رحمت دو ارچا وی یتیم دے طائب کے لبا نے گوند کور نے رحمت اس وچ وی یتیم دے اے پیغمبر کو اس کو یتیم والے راوی پر یتیم کے تو مر دی تے یتیم وی خلق تے سلام محبت کرو اس کو تان یتیم راوی اور صحابہ نے صحابہ شیدان جو بچی یتیم انا جو محبت وسرا گوا دامن تعالی ہوئی دامن تعالی کتا سره بکور کې روړ د منشه او ماشومان یتیمانان پاتې شو څنګه په ماشوم ته بخ نظر ګورې نام ستا ماشوم مالله کې پاتې شو ان شاء الله ډېر به تفصیل لې دا به نو سات پبلې چې حلیمی بی نبی اکرم ناشنا رې ته نه چې خلق ما ته فسخه ان شاء الله جون دی اند جمعه کې ولایت تشریف بیانو الله دې په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځي سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك ونتوب اليك اے اللہ سموئے سموئے اے اللہ دے وینا نزیات تے من عمل توفیق را نصیب کر دے اے اللہ دے ہر مبارک پیغمبر دے من ترا کرے اے اللہ دا غیب سنت ہو دے من تابع دار توفیق را نصیب کر دے اے اللہ دے ہر احسان دے من بانے کرے دا احسان دے بھی ہن کرے کرے دا احسان دے پنسارا ون دے کرے دا احسان دے بکو سمو دے بکو میں عاد کرے کرے اے اللہ دے من گنہگار اے دل عظیم احسان کرے اے اللہ دے نبی علیہ السلام دے طریقو خدا مغل دے قدردان توفیق را نصیب کرے اے اللہ سنت زندگی کدا سحر نہ ماغام پورا دا ماغام دے ثواب پورا اے اللہ مغل دا غی بار بار توفیق را نصیب کرے دے دا زمین دا مشرناز دے سارے ما دے ٹیلیفون نہ نوی دی سے زنان دا غیر اور وفات دے اجاز نہ دے غالبن یہ دعا کیا کہ دیر لو دے انگلینڈ نہ غالبن چلا دے تو اے اللہ کل قسم دعا درخواست ہو گو اے اللہ رہی جائز مقاصد تخبل خزانوں نے پورے کر دے اے اللہ دا بیماری و تا خدا پر روح صحت مانی بدل ہو گر دے دلی سپنگی رو دلی آمین دا برکت دا وجہ اے اللہ دا غرور بھائی تا خدا دا بیماری پر روح صحت مانی بدل ہو گر دے اب دی بیماری مانی اللہ کا مجر دے کم سواب میں اے اللہ دا عجر دا سواب دا غب عمل نامہ کرا ورے اللہم ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم وتب علینا انکا انت التواب الرحیم